د بریتانیا لومړی وزیر د طالبانو په ګټه اعلان وکړ. لکه نه چې طالبان پر افغانستان واکمن شوي، سیمیز او نړیوال هیوادونه د طالب ډلې او د دوی په حق له بیلابیل نظریات لري چې اوس بریتانیا طالبانو ته خپل نږدېوالی ثابت کړ. تازه د بریتانیا لومړی وزیر په خپلو خبرو کې طالبانو ته د سره څراغ پر ځای شین څراغ ورکړی او رضایت یې ترې ښودلی. بوریس جانسن په خپل نوي دریځ کې له طالبانو سره د تعامل نسخه وړاندې کړې او بل بدیل نشته. د بریتانیا لومړی وزیر د خپل هیواد پارلمان ته په یوه استجوابیه غونډه کې وویل چې د افغانستان وضعیت له نږدې څاري او څرګنده کړې ده چې دلته ورته ډېر مسایل د اندېښنې وړ دي. هغه په خپلو خبرو کې ښکاره کړې چې له طالبانو سره بل هیڅ نشي کولی بغیر له دې چې ورسره تعامل وکړي. ده پر بشري مرستو ټینګار کړی او د خراب وضعیت لپاره یې همدا ښه بللې چې له طالبانو سره تعامل وشي او حالت کنټرول شي. د تیرې اګست میاشتې په 15مه نیټه طالبانو د امریکا په ملاتړ د غني دولت نسکور او کابل یې ونیوی. له هغه راوروسته چې طالبان پر افغانستان واکمن شوي، اقتصادي او ټولنیزې ستونزې زیاتې شوي او خلک یې له سختیو سره مخامخ کړي. د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی په یو پرانیستي لیک کې چې د امریکا کانګرس ته استولی د یادو ستونزو د حل په مخه د افغانستان کنګل بودیجه د خلاصولو غوښتنه شوي او همدارنګه یې ویلي چې امریکا د افغانستان کې پانګونه وکړي. خو امریکا او د نړۍ هیڅ هیواد د طالبانو په مشرۍ حکومت تر اوسه په رسمیت نه دی پیژندلی او نه هم کومه هڅه شوې ده. تر اوسه پورې طالبانو څو ځله ویلي چې دوی خپل شرایط چې د یوه هیواد او دولت لپاره اړین دي ترسره کړي. اوس نو د نړۍ نوبت دی چې دوی په رسمیت وپیژني. قدرمنو لیدونکو زیاته مننه چې ویډیو مو تر پایه سره بدرګه کړل. مشال پریس چینل سبسکرایب او زموږ ویډیو مخته شیر کړئ. دا لا پامان.